کتونکو په دغه خوشحالي په موقع کې چې کم دې زما سره ذاکرم ناشته چې دا غزي کرم دې سره کو دوه واده چې کم دلها دې د واده چې کمالک تیغم ناشته یو بل مشرکا کم نه ما سره ناشته چې د دې کاکا مو دا ورار دې خو کاکا اسلام علیکم وعلیکم سلام دا سي چل دې چې دا کاکا مون خو نن ستاسو دې واده راغلی او دې خادل راغلی او ستاسو دې مبارک شه او الله دې چې کم دې هر غریبانو چې دا چا وسنه کیږي هغه دې الله وسور کی حکومت دې الله وسور کی چې درځانی راشي چې دا ودونه مرزان شي ډیره ګرانی دا دره توه کاکا چې نن بته مونږ ته د واده په دې خوشاله په موقع باندې سه پیش کې دغه دا ګرانی نظم بده ته ویمه او اجیر شه دا مزاخیه دی و یاله به خبر شي چې غړو ګوتې له ورشي کی دې چې دا ورو سره دا کور ما را ورشي چې دا غړو ګوتې له ورشي وې دا تیل به خبر شي چې سور په سکوټر شي چې دا غړو ګوتې له ورشي وې ترخه بل د سترګې کې پیازو نه خبر شي چې دا ټماټرو خواله ورشي غریب پشپتورا او زه د خپل کورا وې بیا دې مبارک شه دا خرګاډي ډېر ورشي چې دا غړو ګوتې له ورشي او دا نوی پاکستان دی جوړ کړی عمران خان دی خو دا غریب پکې تاوان دی کالی د خځې خرڅ کې او دا کور مسافر شي او چې د زرګر ګوتو له ورشي او یې کاوه بدله دم کې هو که پیخ پسم ډاکټر شوی الا به خبر شي چې دا وړو ترولې له ورشي او ډوډۍ راوړه تیارې خو ښکلې مزیدارې وې کوڅوګي اوازې نه چې استاد د پلیستر شي او چې دا غړو ګوتې له ورشي ای غغمک او عاشقا خزان مت نشکا کی دیشی چې پدرې سو په کوچ کې کیلندر شو شه د غړو ګټې له ورشه پدې خانانو کې ډیر داس شته چې شوبانی ډیرې له خص سرخي سپېدی ورکړي او کټې پکې چوري کورسې پکې چوري میلمې پکې ورته شوټې ناسي ګنې ډیر شومان داسي وي او موټر دې ډیرې مخې ته درولې نو داګه د پاره د وې استاد موټر نه مې ګاډه خوخه ده دا رام پولونه مې روټه خوخه ده پردو کوټونو د سلام نکو ماش دې د خپل مې کونډه خوخه ده چې پکې خوخه اچول نشم د کچالو مې بینډه خوخه ده او چې دې میلمه به پکې وچ شونډې نه